او زمارونو بل خبره غوري د بنوري ټاون فتوا په دې باندې راغله ها تازه فتوا په دې باندې راغله څوک چې په دې سوشل میډیا باندې لګیا دي او یا ما څنګه پړم به کې تاسو ته دا آیات کریمه تلاوت کنا یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام الله سبحانه و تعالی په قران کې څه فرمایي چې اے ایمان والو پتا سو باندې ما دا روزه څه کړی دا ما پتا سو باندې دا روزه فرض کړی دا نو د دې په اړه کې خلکو په دې پسې لطیفي جوړی کړی دي سیو پسې جوړی کړی دي لطیفي څنګه وی اے ایمان والو ما پتا سو باندې روزه فرض کړی دا پکوړې او سموسې ما پتا سو باندې نه دي فرض کړی دا د قران آیات نیم راغسته دي او نیمه وسره دا خندا د پاره د پکوړو د سموسو دغه لګولې دي دا په قران پسې خندا کړل بنوري ټاون فتوا ز تاسو ته بیا ویم دا هغه په فتوا باندې دا ور کړی دا ها بل د حدیث صحیح سیر راغشته دا او هغه کې څه ویری دي چې په دې روزه کې هو شیطان بندول نه دي پکار انټرنیټ بندول پکار دي نو په حدیث کې راغلي چې شیطانان پکې بنشي او تاسو چې د حدیث خلاف کې په قران پسې خندا د قران سیسه راغشته او دا غینه لطیفه جوړ او زمونږ ډیر مولید ډیر دیندار خلک چې دی هغه په دې سوشل میډیا باندې هغه شیر کوي بنوري ټاون یا ساته او سبل او رضی فتوا راغله تازه او بالکل دا سيزونه پکې لیکلي دي چې دې سره سړی کافر کیږي ګوره کفر ترسي او داسې چې چا کړي د آیات نه لطیفه جوړه کړی دا د باقاعده د الله نه معافي وغواړي په دې باندې او د الله نه توبه وباسي په دې سیز باندې ځکه چې چرته حدیث راغسته او هغه پسې خندا کړي چرته آیات راغسته اوس دا خو باقاعده ظاهري آیات یا ایه الذین آمنوا کتب علیکم الصیام د دې آیات ترجمه چې تاسو راواغله چې پتا سو باندې الله روزي فرض کړی دي نو اخو وسره لیکلي دي پکوړې او سموسې پتا سو نه دي فرض کړی دا په آیات پسې خندا نشو دا په خپل دین پسې خندا نشو د دې سيزونو دا خنداګان او پسې موږ په خپل کو دا غوړ یاد ساته چې چام کړي غیله پکار چې توبه وباسي که توبه و نه باسله نو ګوره د قران د به حرمته د وجنه بنوري ټاون ولدا لیکلي دي چې دا اندیشه ده چې دا انسان چې کوم دی د کفر ته داخل شي د حدیث پسې د خندا د وجنه دا پکې اندیشه ده چې دی ګوره کفر ته داخل شي نو د دې د وجنه تاسو ته ویم چې د دې سيزونو نه وقتی د خندا وقتی چې کم تاسو دا غینا او خاندې او تاسو ته مزي واخلې بعض ټیم انسان ته پته نه لګي ګوره هغه کفر ته نږدې شي نو د دې د وجنه په دین پس خپل دین پس خندا مکوي ځان پس خلک مخاندوي